په دې ویډیو کې زه تاسو سره ګوګل جیمنای تاسو سره خنورم تشریح کوم او ګوګل جیمنای نن سبا ډیر وایرل ده. هر څوک په کوشش کوي چې ګوګل جیمنای باندې کار وکړي او ګوګل جیمنای باندې عکسونه ویډیوز تاسو ریالستیک شینا جنریټ کړي. نو زم په دې ویډیو کې تاسو سره کوشش کوم چې د ګوګل جیمنای په توسط باندې کوم څه تاسو کولای شئ چې عکسونه جنریټ کړئ او باندې او نور شینا داسې جوړ کړئ. نو امدا کار سټپ په سټپ هر یو سټپ زیاده په دقت باندې درخم پرومپټ هم د تلیکم تاسو کولای شئ چې هغه پرومپټ زما د سکرین نو غوري کاپی کړئ او ځان د خاطر استفاده کړئ او هغه عکسونه ور باندې جوړ کړئ ځان د خاطر. نو دا ټول سټپس ز تاسو په مخ کې مکمل اخلم هر یو سټپ تاسو په مخ کې جوړوم. نو که تاسو غواړئ چې دې باندې ښه صحیح پوه شئ نو زما په چینل کې د دې په باره کې به زیاتې ویډیوګانې تاسو پیدا کړئ د ګوګل اي اي او د ګوګل جیمنای. ځان لا د ګوګل اي اي په باره کې نه تاسو نور څه اي اي چې دی د هغې د په باره کې تاسو زما په چینل کې ویډیوګانې پیدا کولای شئ او زه کوشش کوم چې تاسو ته مکمل پلی لیست درکم. دا سه کوشش مې نه چې صرف یو ویډیو لګا درکم خلاص. د ګوګل جیمنای په اړه کې اوس خبرې کوم. ګوګل جیمنای چې د فوټوشاپ امکان لري چې فوټوشاپ نور خلک استفاده نه کوي او زیات امکان دی چې ګوګل جیمنای استفاده کوي. ګوګل جیمنای کې زیات پاورفل ټولز موجود دي چې په دې باندې موږ تاسو عکس بل خصوص ډیر ریالستیک ایمیج جنریټ کولای شو. تاسو به خپل په دې سکرین کې وګورئ چې زه تاسو کله درخاره کوم تاسو به وینئ چې څومره یو ښه عکسونه جنریټ کوي موږ تاسو ته. تندې استفاده نن سبا بیخي زیاته ده. که تاسو غواړئ چې په اډیټینګ انډستری کې ځان د خاطر کار جوړ کړئ او خپل بزنس سیټ اپ کړئ ګوګل اي اي یا جیمنای باندې باید پوه شئ. دا ډیره غټه استفاده تاسو کولای شئ او نه خپل ویډیو اډیټینګ سکلز وکړئ. نو راځئ موږ تاسو خپل سکرین ته ځو او خپل سکرین کې هر یو سټپ ز تاسو ته بریک ډاون کوم او درخم او تاسو ور باندې پوي کوم. اوس نو موږ تاسو د کمپیوټر په سکرین کې او موږ تاسو سره د ګوګل کروم پاڼه براوزر موږ تاسو سره ښکاري. دا براوزر به تاسو سره هم ښکاري. دلته موږ تاسو څه کوو راځو دلته موږ تاسو سرچ کوو ګوګل څه سرچ کوو جیمنای. زه صرف جیمنای لیکم او جیمنای څه سرچ کوم. دا جیمنای ما سرچ کو دا موږ تاسو سره راوته. کم دا اول لینک چې تاسو یې نه دغه اول لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو اول لینک باندې کلیک کو تاسو سره دا مکمل خلاص شي. کله چې تاسو سره دا خلاص شو تاسو کولای شئ چې یا ټرای ناو وکړئ او یا نو ثانک یو. دا نو ثانک یو او یا ټرای ناو هر یو چې تاسو کلیک کولای شئ. دا څه ده turn photo into video with VEO. دې سره تاسو کولای شئ چې عکس ویډیو ته واړوئ. خو اوس دې کې زه تاسو ته فلحال صرف عکسونه درخم. په بلې ویډیو کې به زه تاسو ته ویډیو جوړول درخم چې کوم څه عکسونه تاسو ویډیو جوړولای شئ. صحیح ده. خو هغه پرو ورژن کولای شي فری ورژن نشي کولای. تاسو باید پرو هغه د خاطر ولرئ. صحیح ده. یا الټرا یا پرو د دوه کې یو ولرئ تاسو هغه کار درکئ. نو زه دا ټرای ناو باندې کلیک نکوم. نو ثانک یو زه نو ثانک یو کوم. دې کې موږ تاسو دا چې ده پرومپټ باکس ورته ویل شي چیټ باکس ورته ویل شي سرچ باکس ورته ویل شي چې هر څه تاسو ورته وي تاسو دې ته ویل شي. نو دلته دا موږ تاسو لری کو کراس باندې دا چې لری کو دې کې به ریشو اسک جیمنای. نو دلته لیکم میک image of chocolate store on city street. دا ما ولیکو نو دا ما ورکو جنریټ تا. نو اوس ګورم چې ماته عکس جنریټ کړي. موږ تاسو سره یو خپل عکس جنریټ کو چې ګوره دا پاسه یو نوم په بورډ کې لیکل. دا بورډ نه به زه نوم لري کوم خپل نوم به ورکې لګوم صافي به درته ولیکم. ګورئ د جیمنای طاقت تاسو ته درښیم چې څومره نیچرل ورکې ښکاري. هر څه به خپل په ځای کې ښکاري. هیڅ داسې به نه ښکاري چې دا اډیټ شوی یا دا دې ځای کې شتون نه لري. دلته ګورئ یو بل نوم دی. زه نه پوهېږم چې نوم څه دی مین ساوند دی که څه داسې نوم لیکل شوی دی. دا نوم دی. دا نوم به لرې کېږي او دې ځای کې به زه خپل نوم لیکم او خپل کمپنۍ به لیکم. دلته به خپل نوم لیکم. صحیح ده. دلته لیکم نیم د چاکلیټ سټور صافي کمپنی. نو دا اوس ګورئ زما نوم به ورکې ولیکئ. دا به موږ تاسو انټر کو چې کله موږ انټر کو دلته دا وګورئ صافي اینه صافي کمپنی او دا تاسو ته اوس ښکاري دا زما په نوم باندې بدل شو. دا د جیمنای څومره نیچرل ښکاري څومره صاف سوتره هیڅ فرق ورکې نه ښکاري. هر څه صحیح ښکاري واضح. نو دا کارونه د جیمنای په طاقت باندې کوي. راځو یو بل څه جوړو. میک اټ برایټر اینڈ سنر. اوس ګورو چې دا برایټر کیږي کنه کیږي. رڼا به یې ورکې او لږ وخت ښکلی ښکاري. بالکل عکس رڼا شو او ښکلی شو. صحیح دی. د ورځې ټایم شو هر څه دې ځای کې ګورئ هر څه ښکاري تاسو ته. مخکیني عکسونو ته ګورئ دې ته ګورئ سټاپ یې کوي ویډیو تاسو سره نه کولی شئ کتلی شئ ورکې تغیرات یې نه به.
نو دا ټول کارونه موږ تاسو په دې وکړل. دا چې وکړل اوس د کې به بعضې نور کارونه زه تاسو کوم مهمه دې ځینه موږ تاسو څه کولی شو دې ځینه موږ تاسو که غواړو چې خپل کمپیوټر نه فایل راوړو موږ ډراګ اینډ ډراپ کولی شو یوه طریقه دویمه طریقه موږ تاسو سره ده دې ځینې موږ تاسو اډ کولی شو دا بله طریقه ده او کاپي پیسټ کولی هم شو دا درې طریقو باندې دې د خاطره عکس راوړلی شو ویډیوز راوړلی شو چې څه غواړو هغه کارونه په کولی شو ویډیوز تاسو په پرو باندې یا په الټرا باندې تاسو کولی شئ نو دا دوه اکاونټه باید تاسو سره که دې کې یو می تاسو کولی شئ په فری باندې نشئ کولی به ویډیو ګوره دلته اپلوډ وو کله چې اپلوډ وو زه دې نه یو ایمیج خپل راوړم دغه عکس دا عکس به اوپن کړم کله چې ما دا عکس اوپن کو دې ته به زه اوس یو ښه پرومپټ یو ښه متن باید ولیکم ګوره چې څومره ستاسو متن پر مطلب او صحیح یو لږ ګایډ وکړئ هماغسې صحیح تاسو سره جنریټ کړئ که ستاسو دا پرومپټ چې لیکئ دا پرومپټ هم صحیح نه اوسي او په صحیح ترتیب ونه لیکئ نو ستاسو د خاطره هغه عکس غواړئ یا کم ایمیل غواړئ هر څه چې جنریټ کوئ بیا تاسو ته صحیح نه درکوي بیا تاسو څه وایئ چې ای آی کار نه کوي هر یوه ای آی چې بالکل کار کوي خو تر څو چې هغې ته ګایډ صحیح ونه شي څنګه چې تاسو یو کس ته وایئ چې دې نه پاسې هلته کښېنه تر څو چې هغې ته صحیح راهنمایي ونه کوي هغه صحیح هغه کار نشي کولی نو بالکل ای آی هم همداسې دا خو بالکل ماشین دی تر څو چې ورته صحیح پرومپټ ونه لیکئ صحیح کار درته نه کوي نو زه دې ته اوس یو ښه پرومپټ لیکم چې ما ته کوم عکس چې زه غواړم ورباندې جنریټ کړم هماغه جنریټ کړي اوس یو عکس دی په میز باندې یو سټیچو شان دی ښایي زیات وایرل دی په سوشل میډیا باندې تاسو به لیدلی نو زه غواړم چې ځان د خاطره هماغسې یو سټیچو جوړ کړم زه لیکم ورته څه turn me into a 1 to 7 skill collaborate feature on a disk with a toy packaging beside me دا ما ولیکو دا به اوس موږ تاسو راشو او دې نه به زه څه وکړم انټر مې و او دا عکس موږ تاسو یې جنریټ کو دا وګورئ زما عکس یې ټیبل په سر جنریټ کو ګورئ څومره زما خپل عکس دی بیا لاندې زما نوم لیکلی دی او زه بالکل ریالسټیک ښکارم یعنې دا زما خپل عکس دی ګورئ بالکل هیڅ فرق نشته دی زما عکس سره مشابه کولی شئ دا وګورئ هر صحیح درسته صحیح طریقې سره کړي دي زه دا زوم کم زوم یې کم زوم مې چې کو دلته وګورئ بوټان هر څه صحیح واو اټس امیزنګ دا کارونه ټول موږ تاسو ته ګوګل ای آی کوي ګوګل جیمنای چې ورته وایي دې نه موږ تاسو بیا کولی شو او دې نه موږ ډاونلوډ کولی شو راځئ زه دا تاسو سره ډاونلوډ کوم دا وګورئ موږ تاسو سره ډاونلوډ شو پورته تاسو فایل نیم چینج کولی شئ چې هر نوم تاسو ورکوئ هغه نوم ورکوئ د هغې نه بعد دلته راځئ سیو باندې کلیک کوئ سیو کوئ دا موږ تاسو سره دا د فایل ډاونلوډ شو دې نه کولی شئ چې ویې ګورئ او ډاونلوډ شوی به تاسو سره دا موږ تاسو لرې کوو دې نه چې لرې کو دلته زه فایل خلاصوم دلته زه ګورم لیدر جاکټ راخلم دا دې خاطر یو لیدر جاکټ کې به زه تاسو ته یو بل څه دروښیم دا تاسو د خاطر استفاده کولی شئ دا کوم مثال چې زه تاسو ته ګوګل نه درکوم دا تاسو کولی شئ چې کوم بزنس ماډل لرئ او تاسو څوک یو ماډل نشئ هایر کولی او ماډل زیات پیسې غواړي د هغې په باډي باندې تاسو کومسې خپل د برانډ کالي وراغوستلی شئ څه کارونه به کولی شئ زیات کارونه اوس ورباندې کولی شئ ضرورت نشته چې تاسو کوم ماډل هایر کړئ او خپل کمپنۍ یا بزنس د خاطره په اعلان وکړئ فری آف کاسټ ورباندې کولی شئ عکسونه خو فری جنریټ کولی شئ ویډیو د خاطره یو څه پیسې راځي ډېرې کم پیسې دي $20 دي د میاشتې دا تاسو باندې میاشتې راځي نو تاسو ته زه اوس درښیم چې لیدر جاکټ کې خپل عکس څنګه جوړم راځئ زه دې نه یو لیدر جاکټ به زه ځان د خاطره وګورم چې کوم یو دې نه ایمیج ته ځم ایمیج راخلاصوم دغه عکس به راخلاص کړم دې نه به زه دا کاپي واخلم دا مې کاپي واخیستو راوړم دلته پیسټ کوم یو عکس زه خپل راوړم اپلوډ فایل کوم او دې ځینه به کوم ځینه دغه عکس به زه راواخلم صحیح ده دا عکس مې چې راواخیستو دې ته به اوس یو پرومپټ ولیکم پرومپټ لیکمه blend these two image put me into the زه look like I am actually wearing it match the colors او بل څه لیکم shadow and texture so it's look realistic دا انټر راځئ وګورئ واو تاسو اوس د عکس څخه په غور وګورئ کوم ځای کې یعنې بیرون وتلی نه دی وتلی کوم ځای کې کمی او زیاتی شته بالکل کمی او زیاتی نشته ټول هر څه صحیح ښکاري
دا وګورئ هر څه یې صحیح دي بالکل نستوړي هر څه یې صحیح دي دا خو موږ تاسو سره جنریټ کو اوس دا پورته هم موږ تاسو سره جنریټ کړي دا هم جنریټ کړي صحیح ده دا صحیح شو تر دې ځې پورې نو زه دا ور باندې یو دانه عکس ما دا سم جنریټ کړي خو دا ریالستیک نه ښکاري ګورئ دا داسې فیک ښکاري زه دا کوشش کوم چې ریالستیک کم دې خاطر یو ښه پرومپټ لیکم دغه یو پرومپټ ما لیکلی و تیار دا پرومپټ به زه دلته واچوم دلته مې چې واچو دا لیکل شوي realistic scene of person sitting behind a large disk hand resting naturally on top of the disk facing the camera on the disk ګورئ دا متن ډېر اوږد دی دا که زه ټوسټول ولم اوږدېږي نو دا ما لیکلی دی دا انټر کوم اوس یې ګورم چې ماته نیچرل څه راکوي دا دی بیا یې عکس جنریټ کو خو البته دې نه زه یو عکس سره خپل واچوم بل عکس به راوړم دې نه به دا عکس کېدم دغه عکس مې کېښوسو او زه باید دا متن او دغه عکس باید کاپي کړم ما تاسو ته مخکې ویلي کاپي کولی هم شي دې ځل کې ما کاپي کو او کاپي طریقې سره اچوم دلته به زه کاپي واچوم او رای به شم دې نه به دا هماغه متن ما راواخیستو کاپي مې کو صحیح دی دې نه به انټر ووم دا انټر معنا ورکوي دا دی اوس انټر مې و صبر کو دا انټرنیټ په سپیډ باندې ده انټرنیټ سپیډ یې وګورئ دا اوسې نه زه د ډیسک شاته یم مخې ته مې سکرین دی د اپل مینی سکرین دی ما سره ښکاري او دا وګورئ بالکل ریالسټیک ښکاري دا ټول کمال د څه دی دا د جیمنای کمال دی او د جیمنای په ترو باندې موږ تاسو کولی شو ری امیجن دې کې زه څه کوم ری امیجن ورته که زه دا متن ولیکم 90s تاسو به خپله پوه شئ ښه دا ما څه ولیکل دا ما داسې ولیکو چې زما 90 ته ویسي 90 کې زه څنګه ښکاره کېدلم زما لباس زما اختو سټایل زه څنګه ښکاره کېدلم زما کور کې چې کوم فرنیچرز هر څه چې ایښي وو هغه څنګه ښکاره کېدل ته راسو راځئ ګورئ چې څنګه ښکاري راځئ 90 کې موږ تاسو څنګه ښکارو 90 ته به یې واړو دلته وګورئ 90 کې که زه وی نو 90 کې به زه داسې ښکاره کېدلی زما شکل زما کور زما بوټان زما پتلون زما یخنقاق یخنقاق خو مې تقریبا اوس هم هماغسې دی د 90 دی نو دا وګورئ هر څه ریالسټیک ښکاري هر یو څه دلته موږ تاسو یو بل څه لیکو turn me into a 80 راځئ اتیاو کې ما څنګه ښکاره کېدلم به اتیاو ته یې زه اړوم او اتیاو کې به وګورو چې اتیاو کې موږ څنګه ښکاره کېدلو نو دا ما متن ولیکو دغه اخته هغه مانه خراب شوي هیر په ځای مې ایر لیکلی دا مې صحیح کو کله کله اشتباهات کیږي او اشتباهات انسان دی ماشین نه یم نو دا موږ تاسو اوس جنریټ کوو واو که زه اتیاو کې وی زما اخته به داسې وی متني د متن په شکل باندې به مې اخته وی او داسې به زه ښکاره کېدلی نو دا راځئ reimagine as a comic book character دا زه جوړوم دا وګورئ دا به څنګه جوړیږي ته د ریالسټیک ایمیج آف تاسو راځئ دا ګورو چې څنګه زه ښکارم په دې عکس کې واو دا خو زما نه سم بیډمین جوړ کو او ګورئ څومره یو ریل زما خپل شکل تقریبا دی او نور ډریسینګ ته ګورئ ډیر دا ټول د ګوګل جیمنای کمال دی صرف پرامپټ ولیکئ او تبدیل کړئ زه به دا راوړم او دې باندې به زه تغییرات وکړم دا عکس به زه اوس دې کې ولیکم animate this photo into a realistic video دا کوشش کوم چې زه تاسو ته ویډیو جوړه کړم او ویډیو زه تاسو ته درخم خو زه فکر کوم چې ما سره به فلحال ما زیاتې ویډیوګانې ور باندې جنریټ کړي نور کارونه د خاطره د ویډیو ایډیټینګ او د نور شین د خاطره شاید ما ته ویډیو جنریټ نه کی کریډټ مې پوره شوی وسی که جنریټ نه کو بلی ویډیو کې بعد زه تاسو ته ویډیو ور باندې جنریټ کوم تاسو ته بعد زه ویډیو درخم چې ویډیو موږ تاسو کوم څه ور باندې جوړولای شو زه دا متن ورکه تکمیل کم آلموست تکمیل ده څنګه کېږي سینماټیک بالکل دغه ده animate this into a realistic video make the person smile simply naturally blank occasionally دا یو ما متن لیکلی او دا به زه انټر کم چې ما ته د دې په مطابق ویډیو راکړي نو اوس ګورو چې څه راکوي او ما ویډیو نه وای انتخاب کړی په ډېره بخښنه باندې زه دا ویډیو باید تیز نه انتخاب کم او دا نیو چیټ کم او نیو چیټ کې به موږ تاسو کار کوو او لاندې خو یې ما ته لیکلي you have reached ښه لاندې لیکلي you have reached